أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين نانی درس کې به ان شاء الله العزیز سورۃ اعراف پارا نمبر 9 رکو نمبر 13 آیات نمبر 103 4 5 6 7 8 پنځه آیاتونه چې نو هغه به ویل کېږي. الله رب العزت فرمایي ثم بعث من بعدهم موسى بیا مونږ د دوی نه وروسته چې نو حضرت موسی علیه السلام چې نو هغه ولیږلو نو د دغې نه وروسته چې نو هغه بیا مونږ موسی علیه السلام ولیږو نو بعدهم کې هم ضمیر چې نو هغه ما قبل انبیا علیهم السلام او د هغوی قومونو ته راجع دی چې د دغې نه مخکې الله جل جلاله حضرت نوح علیه السلام حضرت هود علیہ السلام حضرت صالح علیہ السلام حضرت لوط علیہ السلام حضرت شعیب علیہ السلام دا انبیاء علیهم السلام دا غوی پنځه واقعې تیرې شولې. اوس د دغې نه وروستو شپږمه واقع چې دی نو هغه د حضرت موسی علیه السلام چې دی نو د هغوی ذکر کېږي. موسی علیه السلام الله جل جلاله دا چې دی نو پیغمبر جوړ کو راویلېږلو دا د حضرت یوسف علیه السلام د حضرت یعقوب علیه السلام سلور پشت نو هغه اولاد دی، یعنی تقریبا د حضرت یوسف علیه السلام نه 450 کال چې نو هغه وروسته مبعوث شوی. نو په دغه وخت کې کله چې یوسف علیه السلام وفات شولو او دغه دا خلک یعقوب علیه السلام اولاد بنی اسرائیل دوی چې نو هغه مصر ته راغلو نو بیا په دغه علاقې باندې رفته چې دی نو هغه دغه نور قبطیان دا غالب کېدل نو وروسته دوی بیا دومره په هغې باندې غالب شول او دوی چې نو هغه خپل غلامان جوړ کړل چې دوی د دې ځای د دې کلي د دې علاقې خلک نه دی، دا خو د بل ځای نه چې نو هغه دلته راغلی دی او زموږ په ځای کې شته شوي دی. نو دوی د هغوی نه چې نو هغه خپل غلامان بیا جوړ کړلو. نو دغې کې بیا حضرت موسی علیه السلام الله پاک مبعوث کو. اوس د موسی علیه السلام کله مبعوث شو نو د دې موسی علیه السلام دا واقعه قرآن پاک کې دومره په کثرت ولې راغلی ده نو د هغې حضرات چې نو هغه وجه لیکلي دوی وجې چې هغه تقریبا موسی علیه السلام دا واقعه دا په قرآن پاک کې چې نو هغه تقریبا په 35 سورتونو کې چې نو هغه راغلی ده. اوس دغه 35 سورتونو کې د هغې وجه دا چې نبی علیه السلام کله مبعوث شولو نو په دغه وخت کې 15 لویې ډلې چې نو هغه وې. یو د مکې د مشرکانو وه چې دا په عربو کې د ټولو نه زیات چې نو هغه دوی ولو. دویم نمبر چې نو هغه لوی تعداد دا د یهودو او دغه خلک مشرکان او دوی به راتلل یهودو سره به کېناستل دوی به ورته خپل دغه واقعې او قصص نو هغه بیانولو. نو ځکه قرآن پاک کې د هغې تذکره ډېره ده چې دوی د هغې نه عبرت والي او دوی ته پته ولګي. درېیمه ډله چې نو هغه د عیسایانو وه، څلورمه ډله چې نو هغه د سابعین وه او پنځمه ډله چې نو هغه د مجوسیانو وه. نو دوی په عربو په علاقو باندې چې نو دا کسان پاتې کېدل. بیا چې مصر به کم بادشاه ولو نو دغه بادشاه ته به چې نو هغه فرعون ویلو، لکه څنګه چې د ایران بادشاه ته به فارس بادشاه ته به کسرا ویلو، د روم بادشاه ته چې نو هغه ته به قیصر ویلو، د حبشې بادشاه ته چې نو هغه ته به نجاشي ویلو،
او څنګه چې لکه زمونږ پاکستان بادشاہ ته وزیر اعظم ویلی کېږي که هر سړی خو هغه ته وزیر اعظم ویلی کېږي نو دقه شانتې دا د هغوی چې دی نو هغه نومونه ولو نو د دغې زمانې د موسی علیه السلام په دې دور کې چې کم فرعون نو د ده څه نوم تفسیر قرطبي کې چې دی نو هغې لیکلی معارف القرآن هم دا نقل کړی چې د ده نوم قابوس ولو تفسیر مدارک او ذخیرة الجنان کې او چې نو خازن کې د هغوی چې دی نو هغې لیکلی چې د ده نوم ولید بن مصعب بن ریان ولو ولید بن مصعب بن ریان ولو توضیح القرآن کې مفتی تقی عثمانی صاحب چې دی هغه لیکلی چې جدید تحقیق مطابق چې نو هغې ذکر کړي چې د ده نوم چې دی نو هغه من فتح و بهرحال که هر یو و خو یو لوی حرامي شیطان و نو دی چې دی نو هغه د دغه زمانې دغه فرعون ولو د ده چې نو هغه دا نوم ولو موسی علیه السلام الله پاک دوی ته راولېږلو و ملئه او د فرعون ډلې ته فظلموا بها نو دوی د دغه آیاتونو چې نو هغې باندې ظلم وکړو ظلم چې نو هغې دا وکړنو چې د دوی په ذمه خو دا لازم و چې دوی دغه آیاتونه دغه معجزې دی منلې وي نو دوی هغه ونه منلې بلکې د هغې تکذیب چې دی نو هغې وکړو نو الله رب العزت وی فانظر کیف کان عاقبة المفسدین تو ګوره چې څنګه شولو انجام چې دی نو هغه د فساد کوونکو موسی علیه السلام چې کله د دوی دربار ته ورسېدلو نو موسی علیه السلام سره خپل رور حضرت هارون علیه السلام ولو د دوه په دوه چې دی نو هغه لاړل د هغوی له دعوت ورکړو موسی علیه السلام ورته یا فرعون انی رسول من رب العالمین اے فرعون زه د الله رب العالمین د طرف نه چې دی نو هغه رسول استاذ یم تاسو ته راغلی یم وی چې کله موسی علیه السلام هلته لاړلو نو فرعون خې طرف ته چې نو هغه په تخ ورسره چې نو حامان ناست و ګز طرف ته چې نور هغه وزیران وغیره مشیران دا ټول ورسره ناست ول دی په خپل چې نو هغه نشه کې ول حضرت موسی علیه السلام چې نو هغه د اون جوبه چې نو هغه د وړۍ جوبه یې اغوستې وه نو لاول پورې علیاذ بالله دوی مذاق وکړو چې دا ملنګ زموږ دربار ته سره لاړو بیا ورته چې کله حضرت موسی علیه السلام دعوت ورکړلو دعوت ورکولو نه وروستو بیا ورته موسی علیه السلام فارسل معي بني اسرائیل تاسو زما سره بني اسرائیل پرېږدئ دا تا خپل چې نو هغه ځان له خادمان غلامان دي جوړ کړي دي الان کې دا ستا خادمان غلامان نه دي دا آزاد خود مختار خلق دی دا چې نو هغه د انبیاء علیهم السلام اولاد دی دی چې نو هغه ته ځان خپل غلامان جوړ کړي د دې تو مجاز نه دی زمونږ سره چې نو هغه پرېږده دوی ته ته چا ویلي ته د کم طرفه پیغمبر راغلی موسی علیه السلام حقیق علی الله اقول علی الله الا الحق زما دپاره دا مناسب ده نه چې زه نو الله په حق کې نو هغه دروغ ویم ځکه رسول من رب العالمین زه د الله پیغمبر یم د الله پیغمبر د الله په ذات مبارک کې دروغ نشي ویلی قد جئتکم ببینة من ربکم زه د الله د طرف نه تاسو پسې په واضح دلایلو چې دی نو هغه راغلی یم نو دی ورته وی قال ان كنت جئت بآیة فأت بها ان كنت من الصادقین که ته د رښتیا چې دی نو هغه تا ته الله پاک معجزه درکړي نښې درکړي نو بیا په دغې معجزې او د نښې باندې نو ته موږ ته خپل دغه معجزه او نښه چې دی نو هغه راته پیش کړه موسی علیه السلام چې نو هغه روایتونه کې راځي تاریخي روایتونه دي نو هغې کې دي چې موسی علیه السلام خپله امسا مبارک هغې ځمکې ته ور پرېښودله الله وایي فاذا هي ثعبان مبین فالقى عصاه فاذا هي ثعبان مبین دین یو لویه اجدها چې دی نو هغه جوړه شوله تفسیر مدارک کې خازن کې او دغه شانت جنو هغه جمال جنو تفسیر جلالین په حاشیه باندې او معرف القرآن کې لیکلی چې تاریخي روایت دی د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه نه وی چې نو هغه په دې کې دا لیکلی دی وی چې کله دغه اژدهی ور پرېښوده نو د دې نو هغه غافر فاهم د دې خولې چې نو هغه کولاو کړی و د دې د خولې چې نو هغه لاندې جامې او د باندې جامې د دې چې نو هغه مابین خلاص نو هغه اتیا غزوا نو چې کله اتیا غزوا
د لاندې جامې ښکته کېښوده او باندې جامې چې دی نو هغه بره په چت باندې کېښوده. نو چې فرعون علیه لعنت کله د هغه او د هغه د ملګرو د دې د خولې دننه هغه مشاهده وکړه او دې چې دی نو هغه یو غړم نارې کو د فرعون طرف ته. نو فرعون چې دی نو هغه په شا باندې د تخت نه ارتاو شولو. موسی علیه السلام پسې شاته رالو د هغه نه پړ شولو. انشدک بالذي ارسلک، زه تا ته چې نو د هغې خدای قسم در کوم چې د کم ذات تو پیغمبر جوړ کړی او را لیږلی د هغې خدای خاطر وکه ان تأخذه دا شیز چې نو هغه ونیسه که نه مونږ خرابوي. نو وایي چې هغه موسی علیه السلام هغه بیا دا کړله. نو څه یې ورته وی اومن بک و ارسل معک بني اسرائیل، زه د باندې ایمان هم راوړم، بني اسرائیل له سره هم پرېږدم، خو اوس مو د دې شیز نه چې نو هغه خلاص که. نو چې کله دغه وکړل تفسیر خازن کې او جلالین په حاشیه باندې لیکلی دي وایي اخذ بطن فرعون چې دی نو هغه د ډېرې یرې د لاسه هم د سړي خېټه خرابېږي. نو وایي د هغه د ډېرې یرې د لاسه خېټه خرابه شوله او په دغه وخت باندې د هغه خېټه داسې خرابه شوه 400 دسته چې دی نو هغه د فرعون وشولو او د هغه ځینې د خلل بیت کور ته په منډه لاړو داخل شو او موسی علیه السلام ته یې چې اوس مو د دې نه خلاصوه. دغه شان چې نو هغه مدارک کې لیکلي دي خازن کې وایي چې نو هغه په دغه مجلس کې 50,000 کسان چې دی نو هغه د یرې مړه شولو. هغوی د یو بل تښتېدل چغې وباسې او د هغې هیبت ته چې کله وکتل نو 50,000 کسان چې دی نو هغه د هغې د یرې چې نو هغه مړه شول. ونزع یده فاذا هی بیضاء للناظرین. او بیا چې نو هغه دویم موسی علیه السلام خپل لاس مبارک چې نو هغه د قشانتې ترخ لاندې کو ځکه الله پاک دلته وایي ونزع یده، لاس یې را وباسو. اوس لاس یې څنګه را وباسو؟ نو دې آیات کې د هغې تذکره نشته. مخکې نور آیاتونو کې دوه خبر راځي. یو کې دا دی ادخل یدک فی جیبک، خپل لاس چې نو هغه ګریبان کې داخل که ګریوان کې داخل کا نو ګریوان نه راوباسو. دویم چې نو هغه آیات کې راځي وضمم یدک الی جناحک، خپل لاس چې نو هغه د خپل ترخ سره یو ځای کا. نو حضرات لیکلی دی چې کله به لاس چې نو هغه د ترخ نه راوباسو، کله به چې نو هغه د ګریوان نه راوباسو. لاس به تک سپین و، دومره به سپین شو. تفسیر مدارک کې لیکلی دی چې د موسی علیه السلام د لاس شعاع او رڼا د دې په مخ کې به د نور رڼا چې نو هغه پیکه وګرځېدله. دومره چې نو هغه معجزه دا ولا الله رب العزت ورکړې وه. دومره چې نو شول دا دومره غټې معجزې چې کله ولیدلې نو په ځای د دې چې ایمان یې راوړی، په ځای د دې چې پوه شوی وی، دې کې الله لوی تسلي ورکوي. قال الملأ من قوم فرعون ان هذا لساحر علیم. دغه بیا سبانې سبق دی. خو بهرحال نو په ځای د هغې ایمان هغه ټولې خبرې ډېرې شوې. موسی علیه السلام ته بیا د جادوګر چې نو هغه نسبت وکړو. الله دې موږ ته عقل سلیم نصیب کړي. الله دې موږ ته داسې قسم نو هغه ضد او هر درمۍ نه وساتي. ثم بعثنا بیا مونږ ولېږلو من بعدهم وروسته د دوی نه موسی علیه السلام بآیاتنا په خپلو نښو سره الی فرعون و ملئه، فرعون او د هغه سردارانو ته. فظلموا بها، پس دوی نه انصافي وکړه، ظلم یې کړو په دغې نښو سره. فانظر کیف کان عاقبة المفسدین، پس وګوره څنګه شولو انجام د فساد کوونکو. وقال موسی، او وی موسی علیه السلام یا فرعون ای فرعون انی رسول من رب العالمین، یقینا زه بېشکه پیغمبر یم د رب العالمین د طرفنا. حقیق علی الا اقول، ما د پاره مناسب دی چې زه ووایم د الله تعالی په حق باندې الا الحق، مگر چې نو هغه حق خبره. حقیق علی الا اقول، ماله مناسب نه ده دا چې زه ووایم د الله تعالی باندې الا الحق مگر حق خبره. قد جئتکم، ما چې نو راتله کړي تاسو ته ببیتن بواضح دلیل سره من ربکم، ستاسو د رب د طرفنا. فارسل معي بني اسرائیل، پس ولېږه ما سره بني اسرائیل. قال د وویل یعنې فرعون ان كنت جئت بآیة، که چېرې تا راتله کړې پس معجزې نښې سره. فأت بها، نو هغه را پیش که ان كنت من الصادقین، که چېرې ته یې د رښتینو نه. فالقى عصاه، پس هغه وغورځوله خپله همسه. فاذا هي ثعبان مبین،
مبین نو دا غینه جوړه شوه اجدها واضح ونزع یده او راویستلو لاس خپل فاذا هي بیضاء للناظرین نو هغه شوه روښانه د پاره د کتونکو